Bismillahirrahmanirrahim. Strain energy in deformed materials. Or specially زمونږ ټاپک ته strain energy. د دې نوم نه پته لګي strain energy او تاسو ته ما already strain ویلو. مونږ چې کله په elastic bodies کې هغه deformation نه ولو. د دې نوم نه پته لګي دغه strain چې produce شي دغه deformation. نو په دې elastic body کې دنه انرژي سٹور شي او که تاسو خیال کړئ کومه ربړ وغیرہ راول او ته دې سره کاږي هغه elastic limit کې دنه نو تاسو ته پته تاسو پر دې چل کې واپس خپل ضلع راځي لکه څنګه چې په gravitational field کې یو ماس ته تاسو ته پته ده په لو لکه دا مارکر دی په لو پوتنشل پروت دی دا زه د هاي تراولم نو ما په دې gravitational field کې ورک وکړو نو هغه ورک په دې کې سٹور شوی دی in form of potential energy واپس پاغه په خپل هغه بوزي same logic is here زمونږ سره چې کله elastic material دي امونږ په دغه elastic material کې په elastic limit کې دنه دا elastic limit تاسو پیژنئ what is elastic limit maximum deformation without producing permanent change ځکه چې بیا خپل ځای واپس راځي نو کله چې مونږ په دې elastic body کې ورک وکړو او په دې کې کم strain راشي په elastic limit کې دنه نو په دغه چې کومه انرژي سٹور شو دغه انرژي ته سنو ویل کېږي strain energy ته انډایرکټلی ویل شي په elastic field کې یا په elasticity کې چې د strain د وجې نه کومه انرژي سٹور شي that is called strain energy نو ګوره وتا be remember when strain is produced in a body elastic body ته اشاره ده by د څه د وجې نه deforming force no then munga ichalo ko work is done against elastic restoring force munga gi against ka تاسو مې لږه material خو ځان یو بل ټریټ کې خو ما په زور جدا کو نو څه چلو شو and that work is stored in the body as so elastic potential energy یا elastic strain energy follow the diagram کدا زما سره یو وایر دی پاول کې داغه لینث L1 دی کزو ته ویټ سسپند کم او دې ځپه elastic limit کې stretch کم د ویټ سسپند کېدو سره نو که په اور کې length L1 دی نو دې لاړ L2 ته نو تاسو ګورئ د دې چې overall L2 شو خو دا ځای چې پکې راغی دا change in length شو کنه شو او change in length برابري L2 minus L1 نو اوس ګورئ که زه د دوه منځ کې ګراف ډراکم سمپل ګورئ ښه ګراف ته ګورئ په x axis باندې واخلئ force په y axis باندې واخلئ extension mean change in length لکه چې موږ کوم change پکې راوستو لکه پاسه لکه تاسو ګورئ د دې پورې وو په دې کې چې موږ stretch کو په دې موږ deform کو نو په دې کې انرژي څه شو store شوې change in length وکړي نو که زه ګراف راکوم نو تاسو ته پته ده or elastic body within elastic limit څومره چې زه force سیوا کوم دومره به change in length سیوا کیږي کومه proportionality ده ډایرکټ نو ګورئ ښه نو ګراف ته ګورئ تاسو ته پته ده چې کله د دوو کوانټیټیز په منځ کې ډایرکټ ریلیشن وي د هغو ګراف په سټریټ لاین راځي نو دا دی ګورئ په ایکس ایکسیس باندې فورس په وای ایکسیس باندې ایکسټینشن یعنی چینج ان لینث او ګراف ته ګورئ ګراف داسې روان دی که نه دی نو خو ته وګورئ چې ګراف داسې روان شو ګورئ ورته ها دا ګراف دې ګراف ته کوم ګراف وایي سټریټ لاین دا په کوم ځای کې دی elastic limit نو که تاسو ګورئ د دې ګراف مطلب څومره چې څه سیوا کیږي فورس لکه فورس دومره یو ایکسټینشن دومره فورس دومره ایکسټینشن دومره نو فورس انکریزز ایکسټینشن انکریزز جو اوورال لیټ سپوز مره دیزی پورې ایکسټینډ کو د پی پوینټ پورې کوم ځای پورې نو اوس که تاسو ګورئ دا خو مونږ ایکسټینډ کو مونږ ورک وکړو او تاسو ته پته ده مونږ چې کم ورک وکړو دا په دې کې سټور کیږي ان فارم آف سو انرژي strain energy نو ګوره وتا موږ یو مخکې یو خبره کړې وه په کلاس فرست ایئر کې په چپټر 4 کې د ورک ټاپک که موږ چا په مینس کې ګراف ډرا کو تاسو ته پته ده د فورس او د ډسپلیسمنټ په دې کې اسکې ایکسټینشن ډسپلیسمنټ دی او موږ وایو چې موږ د هغې لاندې د ګراف لاندې ایریا معلومه کړو څه معلومه کړو او موږ له ورک راکوي موږ له څه راکوي نو ورک نو وکې دی ورک څه فارموله ده ایریا انډر فورس ډسپلیسمنټ ګراف په دې کې فورس دغه فورس ته زموږ سره ریسټورینګ فورس او اس پکې هغه چینج ان لینث دی ایکسټینشن دی نو مطلب موږ سره ورک او په دې کیس کې چې کله زه د کوم ایریا ته ګورم تاسو ایریا ته وګورئ دا ګراف ته تاسو کلوز کړئ
دا شیپ جوړ شو که جوړ نه شو دا څه جوړ شوی دی ټرایانګل دا ایکسټینشن ډیلټا ال دی جدا ځای شو که نه نو ګورئ نو دا ستا سره یو ایریا جوړه شو د څه ایریا جوړه شوه ټرایانګل نو ګورئ ښه ورک په برابر شي دا خو دې خبرې ته بیا وګورئ ورک ته څه برابر دی ایریا انډر اف ایس ګراف نو ورک از اکول ټو څه به شي ایریا ټرایانګل کم ټرایانګل او پی کیو او د ټرایانګل د ایریا فارموله به تاسو ته پته وي half base multiplied by height base multiplied by no as a result they work the څه نوم وایي strain energy او صحیح فارموله شوه half base چې دی force دی او height delta L دی this is our required formula چې کله هم زموږ نه غواړي strain energy څه فارموله وایي half force multiplied by change in length او دا فارموله دې سم لیکلی شي u strain energy is represented by u no half if change in length بل څه نوم وایي extension څه نوم ته وایي extension نو دا فارموله نو که څوک کوېسچن تاسو نه وکړي د strain energy څه فارموله ده نو strain energy څه فارموله شوه half f delta L مخکې مونږ چې کله په یو میټیریل کې انرژي ایکسپلین کوو نو بیا مونږ سپیسیفیک هم ایکسپلین کوو په یونټ والیوم کې هغې ته بیا ډینسټي ټکی وایو نو هغې ته غوږ کېدی strain energy بیا پر یونټ والیوم د په یونټ والیوم کې به څومره وګوره زه به د میټیریل نیچر ایکسپلین کوم نو نیچر بیا د دې نه ایکسپلین کېږي چې د میټیریل په یونټ والیوم کې څومره انرژي سټور کېږي نو هغې ته strain energy نه وایي هغې ته strain energy density وایي strain energy per unit volume called strain energy density represented by mu small shan u لکه دا کوي کیپیټل یو دی یا دا په سمال یو لیکي یا ول دي سو کوي دي ګوره وتا فارموله بدا شي اقو انرژي سٹورډ او پر یونټ والیوم اق یو ډیوایډ بای وی یو هم الریډي معلوم کو half f multiplied by delta l والیوم برابرۍ ایریا multiplied by length څه مطلب د دې تار ایریا څومره د کراس سیکشنل ایریا او لینث ګوره والیوم مطلب ایریا multiplied by length او که تاسو فارمولې ته لږ په غور وګورئ نو u is equal to half دې ته لږ وګورئ دا څوک جوړ شو دې ته لږ وګورئ دا څوک جوړ شوی دا چې دی دا f over a دی که نه دی f over a او دا ډیلټا l over l نو سر دا خو هغه سټرس دی او دا هغه سټرین دی کلیر دا خبره this is formula strain energy is equal to half stress multiplied by strain چونکه دا هم په لینث کې هغه چینج ایکسپلین کوو نو کېدای شي تا ته دا فارمولا young modulus ته واړئ نو څنګه یې اړوئ هغې ته ورتېږئ for young modulus this formula نو ګورئ وتا energy density half د سټرس په ځای ما ولګو young modulus multiplied by strain او دا strain په خپل ځای وستا کوېسچن سر دا رقم ځینې راغی نو تاسو ته الریډي ویلي young modulus د څه برابر و سټرس اوور strain نو ما چې سټرس یوازې پاتې کو strain به multiplied ته راشي لکه په خبره پوهېږئ نو ما دلته کې چلو کو د دې سټرس په ځای مې ولګو د دې فارمولې مطابق دی چې multiplied ته راشي د دې فارمولې نه لږ وګورئ که نه this implies that the stress formula به شي young modulus multiplied by strain او strain into strain چې ضرب څه به شي strain square نو که داسې MCQs راشي چې تاسو له ډایرکټ strain درکړئ young modulus درکړئ او انرژي ډینسټي غواړي لکه MCQs پکې را روان دي نومیریکل را روان دي نو ډایرکټ په دې فارموله کې پوټینګ د ویلیوز کوئ دا فارموله کله اپلیکیبل شو څه بګي ونی strain او young modulus او څه معلوم کوي انرژي ډینسټي که په سټرس کې زرا فارموله کوم نو د سټرس لپاره دا فارموله دي شي دا یو فارموله نو الته به چلو کوي د strain په ځای به ویلیو پټ کوئ نو ګوره strain مونږ چې اوس وي young modulus څه برابر دی strain نو که زه strain د دې نه راوباسم نو ګوره strain دلته راغی young modulus ډیوایډ ته راغی نو strain برابر شو stress divide by young modulus نو چې دلته ته پټ کی نو دې strain په ځای به stress اور young modulus پټ کی نو stress سره ضرب شي څه شي stress square divide by young modulus کلیر که تاسو دا فارمولې کلیری انتهایی سمپل نومیریکل تاسو نومیریکل پرابلم 3 یو وایر دی چې لینث یې څومره دی 12 میټر extension پکې څومره راغی یا چینج پکې څومره راغی 1.2 into 10 power minus 4 میټر څه معلوم کوي سیګما مین صرف سټرس سیګما سو کو سټرس کنا سټرس څومره دی 6.4 into 10 power 8 نیوټن پر میټر سکوयर څه معلوم کوي انرژي ډینسټي
نو نو دې فارمولا سره دا خو سمپل فارمولا ده کنه دا فارمولا ده دا کنه دا څه فارمولا ده هاف stress strain سر strain خو نشته نو strain نشته نو دا strain په څه ولګوي changing length by original length putting the values no half the stress په ځای the strain په ځای موږ لګولو change in length divide by original length دا دې چې solve کې یاد ساتئ د energy density unit هم یاد وساته چې energy stored per unit volume سب unit شي joule per meter cube the energy per unit joule per unit volume meter cube no joule per meter cube numerical problem 5 څومره فورس اپلای شوی دی 1.5 into 10 power 4 newton دا وایر ایریا څومره ده 4.8 into 10 power minus 4 meter square څه معلوم کړئ سوري اپسایلن مطلب strain given څومره strain دی 1.4 into 10 power minus 4 یونټ ځکه نه چې strain دی ها څه معلوم کړئ young modulus او څه معلوم کړئ energy density نو فارمولې ته ګورئ د young modulus فارمولا stress over strain the stress په ځای force per unit area چونکه already موږ ډایرکټ strain را کړی ځکه ته نه کنورټ کوم نو 1 over strain پاتې شوی نه 1 over strain په خبره پوهیږئ او د په ځای چونکه f او a must putting the values وکړو force given دی area given دا strain given دی دا solve کوي you will get the answer young modulus 2.23 into 10 power 11 newton per meter square بیا نه سغواړي energy density نو ټول آسان ځکه دی چې f or a ته سنو مو stress وي او strain already given دی په خبره پوهیږئ او د energy stored هم ته فارمولا energy density څه فارمولا ده half stress کړه دی نه کې سر دې خوس دې ښه سمپل کیږي ولی strain given دی هغه سکویر کا already معلوم کو او نو په دې فارمولا کوي او په دې فارمولا کوي اس مسله پکې او دلته په بل به دي څه کوي کته دا معلوم وي the stress په ځای بسو لګوي force per unit area او strain خو given دی putting the value so کوم په دوړ کې نه young mod خاص نو energy density څه فارمولا ده half the stress په ځای f over a او strain خو given دی یا یای په دیو کې half into young modulus او strain square putting the values او answer چې ورشي joule per meter cube